د کابل په بازارونو کې د تیرو ورځو په پرتله د خوراکي توکو نرخونه راټیټ شوي دي. پلورونکي وایي اوړه په 2300 افغانۍ، غوړي په 2800 افغانۍ او وریجې په 2200 افغانۍ پلورل کیږي. دوی زیاته کوي که د ډالرو په نرخ کې توپیر راشي، د دې امکان شته نور هم نرخونه راټیټ شي. نرخو فعلا نسبت به قبل یک ذره خوبتر شده. نگاروغانا شده بود تا 3500، حال شده 2800 2500، دیگه آر شده بود تا 3000 3050، حال خوبتر شده 2300 400 شده، دیگه برنج 2900 800 بود، حال 2400 500 شده، نسبتا خوب شده فعلا خدا. بل خو یو شمیر د خوراکي توکو خستون کې وایي د کابل د خوراکي توکو په بازارونو کې احتکار کیږي او حکومت د مخنیوي په برخه کې پاتې راغلي دي. بنیاد خود تجارت ما دلار بالا، دلار میخریم میاریم پایین، نمیتونیم ما زیر شک قیمت پایین تر بتیم. بالاخره مردم هم هرچی داد میکشه گوشی نمیکشه کسی، هر کس همو کار خود پیش میبره. وزارت افغانستان بسیار ضعیف است هر نگاهی هر بابتی. اگر حکومت فهمیده که زیر دست و طالبان فهمیده، باید فهمیده در قانون چارچوب اسلامی قانون باشه. مواد به سرسماور است، آرد به سرسماور است، روغن قیمتی است، فهمیده یک کیلو گاز 120 روپیه. اقتصادي شنونکي وایي پلورونکي او سوداګر د آزاد بازار څخه په ګټنې په خلکو په لوړه بیه خوراکي توکي پلوري، چې اسلامي امارت یې د نظارت په برخه کې کسان وګماري. له بده مرغه بعضې مغرضه دوکانداران دي چې د موقع نه استفاده کوي او دې استفادې نه هغوی خپل شخصي نفع خاطر ټول د افغانستان د هغه یتیمو مسکینو بیچاره او دې وګړو ته یو ستونزه او ناخواله ایجاد کړی دی. په تیرو څو ورځو کې د کابل په بازارونو کې د خوراکي توکو نرخونه په بېساري ډول لوړ شوي دي. د کابل ښاروالۍ ټولو احتکار کوونکو او سرغړوونکو اټیوالو ته خبرداری ورکړی چې سخت چلند به ورسره وکړي.